بسم الله الرحمن الرحيم بدان پوها شاك اسم بخصوی سفن فست اسم پدری قسم لے واحد ومثنى ومجموع يوم مفرد دے بل تسنیه دا بل جمع دا پو اسم کی بل تقسیم دے پا اعتبار دا تعدد سرا پا اعتبار دا وحدت او تعدد سره توجه مخرب وینه که سوچ کوي په اسم کې دا بل تقسیم دی واحد آنست واحد هغه دی کی دلالت کوند بر یکی چې دلالت کوي په یو باندې چون مثلا رجلن سره رجلن دو سره کنا یو سره شروع دی کنا شروده تاسو په شوي نو واحد څه ته وایي چې دلالت کوي په یو باندې چون مثلا رجل و مثنى او بله تثنیه ده آنست هغه ده کې دلالت کوند بر دو چې دلالت کوي په چا باندې په دوو باندې خو دا په دوو به څنګه دلالت کوي وایي په سبب آن په دې وجه چې الف یا یا ما قبل مفتوح چې الف یا یې مخکې په فتحه ونونی مکسوره با آخرش پیوندید او نونی مکسوره دا آخر پوری پیوسته شوه بی نو تسنیه با پا دو کل دلالت کئی چه کلا علیف ما قبل مفتوح یا یا ما قبل مفتوح او نونی مکسوری پا آخره کرا دلی نو حالا با پا دو دلالت کئی لکه رجلانی رجلینی رجلانی پا دو ولی دلالت کئی لکه علیف ما قبل مفتوح یا یا ما قبل مفتوح او نونی مکسوری آخره کرا غلی دی خسوچ کوئی دی خبری تا گوری دا نونی مکسور چنا غلی دا علیف خو علامه دا تسنیه دا علیف یا یه علامه دا چا دا تسنیه دا نون مکسور نده دا نون مکسوره چی ده دا عوض ده دا تنوین دا مفرد نه رجلون که تنوین شتا کنه کنشتا دقا تنوین پا عوض که پا تسنیه که نونی مکسور را غلی او د دې تنوین په عوض کې په جمع کې نونی مفتوح راغلی دی نو دا نون ولې راغلی دی دا عوض دی د چا نه د تنوین نه عوض دی د درې مذهبه دي پکې یا وایي د تنوین نه راغلی یا د زمین راغلی دی د حرکت نه او یا د دواړو نه عوض راغلی دی ابواب الشر کې به تاسو ته راشي خو دلته صرف تاسو دومره زده کوي چې په تسنیه کې دا نونی مکسور او په جمع کې نونی مفتوح د چا په عوض کې دی د تنوین د مفرد په عوض کې دی د تنوین مفرد په عوض کې دی چون مثلا رجلان دو سڑی و رجلان دو سڑی رجلان حالت رفعی کی او رجلان پا حالت نسبی او جرلی کی و مجموع آنست او جمع حمدا کی دلالت کو ندبر بیش از دو چی دلالت کوی پا زیاد دا دو بانلی بسبب آن پا دی وجہ کی تغییر در واحدش باشد چی بدلونی راغلی وی پا مفرد کی تغییر راغلی پا چا کی تسنیه کی خود تغییر آسان و عارف یا یا ما قبل مفتوح و نونی مکسور پا جمع کی آغا سی نوی جمع کی وی تغییر برا غلی بس دا تغییر بیا لفظن وی چون مثلا رجالن رجال دیر سڑی چا جمع دا رجل رجل کی تغییر وکا لجم نورس دی علیف زیاد کا لجم نورس دا نو رجال شو رجال دیر سڑی و رجل یو سر یا تقدیرن او یا بدا تغییر تقدیرن آغلی لفظ بید مفرد پشانتی خو مانا بید جمع که چون مثلا فلکن که واحدش نیز فلکن است چه واحدی هم فلکن ده بر وزن قفلن پا وزن چا باندی قفل باندی و جمعش هم فلکن او جمع هم فلکن ده که بر وزن اسدن چه پا وزن چا را غلی اسدن یعنی ام دا فلکن که چرتا تا قیاس که و حمل که پا قفلن نو قفل یو قلب تا وی قفل پی جنی یو قلب تا وی نو من گویو فلکن یو کشتی سیشوا او که دا فلکن وزن قیاس کو پا اسدن بانی نو اسد جمع دا اسد دا اسد یو زمری و اسدن دیر زمری نو دا با فلکن مانا دیری کشتی مقیس علیه تا بگورو که قیاس کو پا قفلن نو یو کشتی او که قیاس کو پا اسدن نو دیری کشتی واشوی نو دلتا وس لفظن خو تغییر نشتره مفردن فلکن ده او جمع فلکن ده مفادم فلکن ده او جمع فلکن یوی کشتی تم فلکوی او دیر کشتی تم حکمان گوی چی یوی کشتی ده نو حمل کلوی پچا باندی
په کوفلن باندې او چې حمل کوو بیا په ډېرو کشتیو باندې بیا به حمل کوو په اوسټن چې معنا یې کوو د ډېرو کشتیو بیا به حمل کوو په اوسټن باندې پوه شوئ تاسو بس دومره بس دی ښه اوس هلته بیا وروسته جمع بیا په دوه قسمه ده نو غوږ کېږدی اسم په اعتبار د تعدد سره په درې قسمه دی واحده تثنیه جمع واحد هغه دی چې دلالت کوي په یو باندې لکه رجل تثنیه هغه ده چې دلالت کوي په دو باندې په سبب د دې چې الف یا یا ما قبل مفتوح او نون مکسور په اخره کې راغلی چون جلان رجلانی او جمع هغه ده چې دلالت کوي په زید د دو باندې په سبب د تغییر د مفرد دا تغییر که لفظا وي مثلا رجال ډېر سړي او که دا تغییر تقدیرا وي لکه فلکن چې واحد هم فلکن دی په وزن د قفل او جمع هم فلکن ده په وزن د اسدن اس جمع د اسد ده اسدن منه ډېر زمري نو فلکن منه ډېرې کشتۍ او که فلکن حمل کړو په قفل باندې نو قفل یو قلب قفل څه ته وایي ژرندې ته وایي تالې ته وایي پوه شوئ تاسو کررو